د ریاست الوزرا سیاسي مرستيال د روسيا د مسلمانانو له یو پلاوي سره لیدنه کې لماسکاو څخه وروخته د متحدینو سره یو ځای اسلامي امارات پر رسمیت او پیژنه د ریاست الوزرا د سیاسي مرستيال د مطبعه او مموري رئیس وايي اسلامي امارات په دلیدنې کې داډ ورکړي چې د افغانستان خار به د حیثیت کې وات پر وړاندې ونه کارولې سي بلور ته د بهرنۍ چارو وزارت اوای چې سرپرست حکومت لټول نړي سره د متقابل درناوي پر بنسټ تعامل اوخه اړیکه غواړي درنولونکو سلامونه استړي ماشې تاسو ته د خبري ګوري زه فريد الله محمدي د همدي موضوع د سيړلو لپاره سره درناوي ملماندي ديني عالم حسيب الله حنفي صاحب همداشان د دا سياسي چارو کارپور ډاکټر ګلمحمدين محمدي صاحب او حمدار شنده سیاسي چره کار پو کاغلي توريالاي هيمد صاحب درنو ملمنو ستدي ماسي هيمد صاحب پهيل بل تاسو څخه وکړو په پيل کې يا په په لومري سر کې دي اسلامي امارات د دغه علماو يا مسلمانانو د ټولنې د پلاوي راتک خپل سمانه لري بسم الله الرحمن الرحيم محترم محمدي صاحب زتا او محترم ولي صاحب حنيفي صاحب تو ډير محترم ډاکټر صاحب ګل محمدین محمدی صاحب ته او د ټولو ترویجون محترم کارکون کو لیدونکو او وریدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله و, و برکاته وعلیکم و السلام زه مېوازي اسلامي امارات نه د 15400000 افغانان چديد د دغه سي اي هاتونو چې د هر ملک نه راضي خصوصا به علما من غوته هر کله وي او, او استقبال کو او ډیر ښه کاري کړي دومره ښه کاري کړي هغه دی په خاطر چې د من غلط تصویر غلط هغه دنیات هغه کې حتی د موږ ډیر افغانان چې خپل خارج کې وی الحت چدل تراسی چې وګوري د حالاتو یو شنیدن کای بوډ مانن دیدن مونږه البته فکر کو چې افغانستان یو زندان د افغانستان یو قفس ونی د خلپ کې ساتل شوی خوشدل ترغ لو خپل مولید مخالف فيدي د امارات مخالف دی د افغانستان د نظام خوشدل تراسی وی ویني عملی خپل بیا امدلته چالتم زی د څو یو مې اشمخ کې چې د ټولو عربي ملکونو چې درویش ملکو چې مصر او سودان او څو سن مونې واخل علماء و کله چې د تعداد ايحد کراغلي ول د تل اسلامي امارات له مشرانو سره چولېدل دلته کم کانفرنس ورک اخري الوداعي چې افغانستان کوله هم چوره سیدل ام کانفرنس ورک مطبوعاتي وی ویل چې موږ تصور چې کوم موږ تصور کوم افغانستان او کوم نقشه من سره و دیغه څو صلاح ته درجه هغه وزه کوم داوري دی لوې چلته امنیت نست موږ داوري دی لوې چلته کار حل د کارته نه د سو موږ داوري دی لو چې دا مشرانو بالکل انحساري انحصار د قدرت دا د الت چې مونږ لاړو د دې شانو عکسو یعنی ډیر خوشاله ډیر اغتلی موږ هم دا وای چې بیا خصوصا روسیا کې منځنی اسیا کې موږ اسلامي ورونه دي مسلمانان ورونه دي دغه سیاحتونو راتل او بیرته تل هغه مسلمانان او د افغانستان مسلمان, مسلمان خلکو کې نه نه شاره نه نه مسلمانان دي دی دا ډیر او پیغام لري او ډیر خوشی وي چې دوی راغلي چې دوی خپل دلته وګوري مخادر مواد په حق خبري وکي او ویني چې چانس ته ګلدان بم پیدانه کی او زه غواړم کتل نی دلته وی چې وختي چې دا وګړي آزاد غبند او امارت سينور تخلاص ده په شخصي موټر ډفلین کو چا کیا مرزي نو امنيت همګه ساتو واست د امنيت به دننه چوکور سره لړسي هر ځای ته هرڅوک تاسي اونې چې هغه مخکښ بو کې چاول وږي کې دوه ناغم نو چې کله د ورډګو هغه راغې نو ملاد وزیر د معرف چوڅن امید فاروق اعظم چې کله راغې فاروق ورډګ فاروق راغې بیا ویل چې زې سلا او څو څو خلک ورته ځکای بیا کله ماشه کردره کې ویل د پغمار کې ویل د لوړ تر وصلونه امده شګر زه ده یعنی د امناتو او د دل بیل خبر د دل تر هغه بیل خبر ده بیا د منځینه اسیا چده او د هغه هغه د چده د منګ دین تم ډیر خدمتونه د کړي صحای ستا شپ کتاب د مولوی صاحب ستا هغه کې د 15 بهقی نسایي او او البخاري شریف او نسائي او دا دا اکثر کتابونه دا ترمذي شریف دا د ام دوغه د د موږ د اسلام د قران نورست دین د سنته نبوی دا دو خلکو مونږ ترا غکړې دا مونږ ته ډیر مونږ دوی او مونږ سره افغانان هم ډیر غیرتی خلک دي مونږ دوی احسانو چې اسلام ته خدمت کړي او افغانانو سره کم دا وځ د وقته کې کی بونم یو هله دا دا داده چې دای حد برتزي اغه حقيقي غ سیاسی اغه د خپل حکومتونو ته د حقيقي تصویر دی افغانستان وړاندې کی چې کومه وغو باندې فشار راوړي چې ټول شραιدلته کني برابر دوی د خدای نه ویریږي و دې وي چې نه دی برابر چې شرط پیژندل کوم شραιد په خپل سترګ وویل دل دوی چې بیرل ته زی به خپل حکومتونه ته او یو د خپل وزیر د خارجه کابلوف وزیر دغه مسول دی افغانستان د کارونو هغه ته دوی چې تاسو خولې چې ډیر زر په پټشمت پیژنو ډیر زر ا ډیر زر چیرته د نوناس مشه سولې اسلامي اماراتم دغه شته ترې کړه دا ډاکټر سبستاسو پران باندې ام دغه مسالې د علما و را تا افغانستان تلک څنګه چې حمایت سابورت اشاره وکړه تر دیوډان عم ګڼ علما افغانستان تراخلي دي او بیا هم علما راغلي دي دا ټګ را ټګ څه بیانوي بسم الله الرحمن الرحیم الحمدلله علی کل حال سفالحال اهل النار تاسو ته د باسګدونوالو ته د ټلو نیوز تلویزیون لدون کور دونکو ته سلامونه نه کیلې بډان د کوم وعلیکم دا چې مسلمانانو چ په هر ځای کې وي دی یو بل په درد په غم باندې شریک دي عم دل تاج د سوق په تودو بحثونو ترځي هم د دوی هم هدف داوی چې کپ اسلامي امارات نکوي د دوی هغه انتقادونه اصلاحي وي ترڅو د اسلامي امارات د مسلمانان د ځان بولي په دغه مټول شریک کيو وداینا خاصتا د دوی نه کمی د ټول مسلمانانو نه کمیدا نو په د دنیا په هر ګوډ کې علما چې دی هم د دې لپاره چې دلته او علما قدرت راسته دي یو شرعي نظام دی او دوی د ته یو خوشحاليږي چې راشي د دې شرعي حکومت نه لیدلو کې دلته د خلکو ژوند وګوري دلته نور پر مختګونه وګوري او په زمان کې د اسلامي اماره د مشران سره هم دوی خبره وکي هغه دنیاوال سیاستونه چاغله د علما حکومت سمته رول دی نوور په حکومتونو کې او د نور مسلمانانو څخه سمټرول دی اغه هم د دوی سره شریکي او په ځمن کې دوی غواړي چې د یو د حسن نیت په وجبه باندې هغه بازنهم ګټیاوی چي دي یا د خلکو غوښتنه چي دي زما په فکر هغه هم د دوی غواړي د غو علماي کرام چې د علماو سره هغه د دین په وجبه دوی شریکي او د دو دوی نه باز غوښتنه وکي چې کچیر ته تا تاسو غواړي چې دوامدار په قدرت کې پاتې شي چون د حکومت د علماو او حکومت د مسلمانانو دی ترڅو چې د تاسو په شتون باندې موږ په نور جهان کې هم افتخار وکړو نو تاسو باید د غدنه نړيوالو ستانډرډونو نورمونو او سیاسياتو سره ځان اړک کړئ نو زه هم چې د تاسو د علماو او ی د مسلمانانو د وفدونو راتګ افغانستان ته او امداکسم ته به مثل د افغانستان د اسلامي مراد چارواکو دعوت کول نور هیودونو ته ترڅو دوی هغه ته د حکومت ډول ګوري د غوي کړن ګوري پنتونون نه لیدنی وکی د غوي پارلمانونو نه لیدنی وکی د مشرانو اوګوري دغه تاګراتګ هم هغه حکومت وری تاکویا کوي او هم د دوی ترمنځ یو خنیک اړیکره منځته کوي یو هغه به باورې چې خلکو دلته د حکومت په بار کې غلط تصویر ورکړی دی هغه منځځي او خلکو ته وقې تصویر د افغانانو د مشکلاتو د افغانانو د ژوند د وړاندیکی بل تاسو ډاکټر صاحب د ته هم اشاره وکړه چې ځینیا غو مسائل چې پر هغه باندې علما پویږي ترنور پورې وسته دی وادوالو غشتم دي د او لا مبا دا کښه لا حل کړي د اولما وګړه اکاديمي سر د ولاپا دي کړه هر وخت علما راغلي دي د تعلیم په حق له د اسلامي مراد مشران وسره د ماريف وزارت سره د تحصیلات علي سره هم دغه قسمته د ریاست الوزارات مشران سره خبري کړي دي هاغوي د اسلام د احکام او پچوکاټ کې د دی, دی غختنه تر کړي دي چې د افغانستان د خلکو دغه مشروع غختنه تاسو ته تا لاپې کوتو او د تزر د حالات پیدا کړي نو زوایم چې د علما وراتهغه همدا وجده کانال نور خلق برغلی وای چې دلته د علماء سره اغادي د دوی په اړه خبرې وکي او هغه مشکلات چې دلته په تعلیمي نهصاب کې وی یا په نور برخو کې مشکلات وي او یاد خدای حقوق وي کار وي ترڅو د دوی سره په غیباندې بحث وکي شاید هغه موضوعات په بعض مړی شوي نه وي خو په مجموع کې دوه علما وراته هم دغه دا هيله داس مف نظر چې ترڅو دوی هغه خپل مشترک در دلته د اسلامي امارات مشرانو سره شریک او دوی ته د پیغام ورسوي چې د تاسو پښتون باندي موږ په خارج کې افتخار کوو او دا واقعیا د افتخار زیاده مسلمانانو ته د دنیا مسلمانانو ته د سی او تصویر باید ورکړشي چې خلکو به مخ کې ویل چې مولا خو د مسجد ده مولا بیا جنازه کوي یا بنه کاه کوي یا په مسجد کې نه د دنیاوال باید وذ د دو دوی ته د همغه ولما او وفدون د لارې دغه تصویر ورکړ شي چې نه علما د نور نه د حکومت داري کې د نور نه په تعلیم کې په سیاست کې اهم خپو هیږي هغه اسلامي سیاست چې علماي تقدیم کوي د جمعي لپاره هغه مفيد دی او متذرر نه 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 حنفي صاحب اسلامي اړختاره جو قرآني اړختاره جو د علماو ټګراتک په دست یو وضعیت کې یو هیوات نه بل هیات او جنې کا شالي او د حل لپاره څومره دولماو راتک مهم دی نحمدوه و نصلی علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم لملیسر کی تاسو محمد سیب همت سیب تو ڈاکٹر سیب تاسو موږ ټولو قدمونو ورېدونکو ورېدونکو ته سلامونه کوي و علیکم السلام لکه څنګه چې مخکې همت سیب او ڈاکٹر سیب یادواري وکړل چې علماء تک را تک په اوس وخت کې اوسنی نظام سره د ډېری مثبت پیل لري چونکې زموږ استادو دي نظام پر اس کې غټل علما شتګ لري او نظام هم نظام هغه نظام شریه او اسلامي دی چې دیغه دایامه لرو ان شاء الله د دې به تحکیم هم کو په دې وطن کې کچیر تبونه تا سو غورو په د دې ځدی وخت کې ډیر سفرونه دي علماو او اوشول بلکې زمونږه ستا سو ګاونډي هوادونو هغه هم د درکړې د چې علماو سره د علماو په اړه خبري وشي د پاکستان د سفر د علماو را تک د ترکی همدارنګ د اسلامي همکارې او سازمان دی ویسی او د تورته د نور سفرونه چې څومره وشول ټول په امدی له پاره و چې د اسلامي امارت لمشران سره د دې علماو په اړه باندې خبرو کی چونکه علما اغه دی دین نه هم آگاھ دی ا دی, دی قرآن نه هم آگاھ دی او اغه مسائل چېغه علما پوری مربوط کیږي اغه بیا دی خکه ولې شي تفهیم وشي اگر چې موږ د بعض مسائل د دا داخلي موضوعات تي ودې ته ژوند دی مارټ اسلامي چې اغه مساله دی, مسال دی پونتونونه د یا دین مکاتب او د یا تورته مسائل لي د دې ته اوس په ری نظام زموږ تاسو ژوند دی او د توادي ورکوې هیڅ چا دې انکار هم نه کوي ونه سو کې انکار کولای شي لیکن بیا هم د دې سفرونو تګ را تک دا ډیر مهم بولم یو ټکی تجزیه واړم اشاره وکړم غوا دا دی چې دغه سفرونه هم په نسبیت پیژندنې کې تاثیر مثبت تاثیر در لري درلودلې شي په اوس وخت کې د کم د متقیسب سفر شوزبکستان ته یا د قزاقستان دی, دی ول اسپیشر مرستيال را تک شول دوانستان ته همدارنګي د دي علما ور را تک افغانستان ته دا ټول هغه نسبتي ټکی دی, دی چې کولې شي ک دغه وخت کې مونږ د اسلامي امارت په مشرتابو د دي علما او داسې وهایت جوړ کې چې نزدې غونډې وادونو ته او اسلامي وادونو ته یوه سفر وکي دمو دعلما او سفر وشي چې اغه وکول شي اديغي جه حق طبعا علما تاثیر لري مثبت تاثیر لري پ لکه څنګه چې اډي کی سیاسي اډي کی او ډیپلوماټیکي اډي کی پرسمیت پېژندنې کی تاثیر لري همدارنګي د علما وراتګ هم او تګ هم د مثبت تاثیر درلودل شي تر څو د اغه علما سره په اغه مثبت ټکو باندې چې کم الحمدلله مونږ او تاسو یې وسلو په هیات کې او اغه ازهر من شمس ته ټوله دنیا ته دا د چدل ته امنيت تحکیم دل دی دل ته جغرافیه باندې کامل تسلط الحمدلله لری اسلامي امارات امدارنګي خلق ډیر په حسينو کې دل د ژوند کوي اقتصادي مشکلات تنه مونږ پوري نه دي هغه مونږ ستاسو غونډي وادونه ټولو کېشته ده ناغه کوم بهانې شي کېد لیدل لپاره رسميت پیژندنه و نسی نو زه مکه چیرته د علماو د سی وایادت چې په لویه ستاباندي او په کې مستند علما جيد علما زمونږ ستاسو د هیات ک لازم نه ده چې هغه په نظام کې وسی کې بلکې به طرف او مای کرام چې هغه نظام کینه دی دی شيوخ شيوخ په سطح باندې اغه لاړ شي پاکستان ته ترکی ته بلکې سعودي عربستان ته درو سره پوری زموږ سفیر البته نه دی غیمنل سعودي عربستان یو مهم هیواد دی د اسلامي هیوادونو په سر کې قرار لري چې ا غل تل اړ شي سفرولو کې تر سو غي د قناعت ور کې او ا غه مثبته ټکي چې مونږ تاسو دل تلرو غال ته ونن دي شي مې دا ډېر مثبته کور ان شاء الله کې ماټساب د اسلامي امارات د رئیس الوزراء سیاسي مرسیال په دې لنکه ل دغه ل ماوخه غشتي او پر روسي باندې ځخ کړې دي چې افغانستان اسلامي امارات د روسيا او متحدین یې پر اسمیته په جنې فکر کوي چې دا اړخ بدوي غړک شي دا اخلاقي فرض هم دي د علماو چې دوی خپل غوره سي نور بیا دي غوي کار د علما خو فرض دي چې دونه وسور سرني چې په زور و کی دوی به دونه مشروعیت ورکړي چې حالت هرڅه غدي موږ په خپل ولیدل او د ما خوایشت ده چې دوی لارسي قندار تم لارسي دوی لارسي مشرقي تم لارسي دوی لارسي فقط تم نور مزار تم وګړي حالات دی وګړي امنیت دی وګړي مخدره مواد خبر دی وګړي د تعلیم په اکله ګوره تعلیم سره هیڅ څوک مخالفت نه وکړي چې څنګه چانیفسې بيولې خو غوړه د کی فرق ده بعض خلک په دې غباندي اغه نه دي, دي دوچله تراغلو اوس به دوی پوښي اول خو دوی د څنګه علما مچل تل لاړل او یو قسم ما پی جاند ما سره رابطه کړم خو دوی فکر کو چې دوی مطلق تعلیم باندې کړي موږ چې تل تراغلو ټول مشرانو سره چې وویلل او د اسلامي کانفرنس د علماو یو کس او ابو عبد الله غویل چې موږ وویلل ټول وزیرانو پور مشه دوی ویل چې موږ حتی چې څه باندې کم عمل فرض سره لکه روژه د روژه مسایلم د کول په سړی فرض عین کیږي کله سړی باندې موږ فرض وي دا ټول مونږ تداویلو وي مونږ ایران څو موضوعات ورو درچتا چې تعلیم مخالفې نه وي د خزو نه دي سړی او نه دي ماشومان او د تعلیم سره اصل سره مخالف په افغانستان کې امارت کې مونږ چوغنلی ده خو کیفیت سره ځکه شرایط د افغانستان چې مونږ ته بیان سول حالات مونږ ته بیان سول شرایط او کیفیت او حالات او دې فرق کې د اصل تعلیم سره مخالفت نه دي نو دا یو ښه نظر و چې اسلامي کانفرنس د علماو ځان سره التويو دویم چې خو د ماده نه یو هغه بلنده چې هغه تا تجاران رئیس دی ټولو هي و دغه څه علمی کډون رئیس دی پانتونو د نورو چې د حالات وينې نږدې نه زکه د میډیا دونه خطرناک شه ده تا څنګه تاسو به خې اکر ټول نه خې ما یا زین یی اکر دوه خطرناک زهرانی هغه کی زهرجن تبلیغات کې یو جهادي رهبر ته ما مخ کې او چا ویل سیاف دی ویل زور سره ناس نو مست سیاف ته چې څو اصله در کوم څه در کوم وغټه رابو جمیل شیخ جمیل نو مېل هغه ویل چې در کوم څونه کسانو وصلو څه هغه ویل یو رادیو یا یو تلویزیون راکا و هغه څنګه و یو تلویزیون چې دا په تخریب دی او ملت کې او په ترمیم دی او ملت کې تحکیم دی او ملت کې دوه ناکر کې چې لس کلور د غانم نشي کوی <تصفح> نو مطلب دا چې دا رسیدي چې داخلهږي نه دی هغه تا غکړی نو د ماخ خوایش د اسلامی امارت نم چې دوی به ټول دنیا نه کتبی ولي کې پانتنون خو استادان راو غړي رئیسان د پانتنور راو غړي علما راو غړي لکه د خوښخل راغلي دوی به درو غړي کانی فسب چول چې چو دوی ترارسي خو یوازې علما نه تجاراندم رئیس نورم زکه چې اسلامی امارت اوس د علما راغلي دوی به د تعلیم خبر کئ ای تعلیم څوک ترنو چې موږ مخالفت نه خو ځبیا ولکه د اختر د خلکو په ذهن کې حمات صاحب د دوه کال کېږي داګه مساله هم دلته پام دی میزبان دی رنه مات ته ویل سوي دی چې کډینی ارخلری یو آرخیو سند دراکل سي چولما او ته یوړل سي چې حلس خپل اسلامي مرټول علما دي کسياسي ارخلری یا غدي هم ویل سي دوه کالو کې د 10 سنګي کښاله د شنهلکی کی حمت سي ګور مون خو دا هم درته ویل ګور د امارت ټول غړو د دې ډی ډیر اکثر د سینچ زوم د سیوه مبالغه بنې چې ټوله مکمل هیڅ څوک نه دی مخالفت مخالف خو دې کیفیت د غسر کوشش کی چې مونږ امريصاني ورتوي له خووم چې خو, خو دې و کی دغه ولقه اخر تدریو زيباد را روانه چې دا په مونږه د ډبل خوشحالي سي نو غکم په اسلامي امارت حسین پامیر المؤمنین چ فورن دغه فرمان چرالې غلې چې معطل امر رسانی د امر رسانی دی بيخي پټه کې ورته کی دي خو زیو شه بلم وایم یواز د علما نه حتی د جنوب غرب حوزې د نورو غو علما امیر المؤمنین د اختر نوروستا ور سره ګوري او ان شاء الله په دغه مسایل کې هغه کېږي د به یو ډیر ښه ان شاء الله ډیر زربد کور دیب په همدې خل باندې ډاکټر صاحب رسميات پېښندله هغه بل مسله د چې اسلامي امارات د دوه کالو پر تیرې دوه نیښاوخه روسیا پر هیڅ سی واد پر رسمیت نه پیژنډل اوس پدغه ولما او ځخ شو چې روسیا او متحدین دی اسلامي امارات پر رسمیت او پیژنې ولي متوک پر رسمیت نه پیژنې ګور اپ دې طالبانو په خلاف باندې په دنیا کې ډېر سخت تبلیغات شو دي کف <تصفح> افغانستان کې تاسو په دې شلو کالو کې ولیدل دوی تصور تصویر, تصویر داسه خلکو ته ورند شوای چې طالب معنی د خلکو وژل تانيب معنی په حکومت نه پویدل داس یو غټ غې دي د خلکو تماريفي کړای دی نوډهغه وځه هم په خاريج کې خلک د میډیا او د لارې هغه خلک چې د امارات مخالفین دي همدار تبلیغات کوي چې په افغانستان کې په مرموز ډول قتلونه روان دي د هغې حکومت خلک وجلکیږي او د تعلیم ته اجازه نه ورکول کیږي حالت یوه وحشت ده حالت د حکومت ولې دول نشته امنیت نشته د دوی دی غنه او دویمه خبره ده حقیقت سره حقیقت کته ده مور مختص ده حقیقت په مختص ده په ګور په افغانستان کې چې یو مخکبه په افغانستان کې په یو ټلیفون سره نفر وژل کېده په یو ټلیفون کې به خبره نشوکه ولای کې یو زنګ به په بازار منځ کې درته راغی ته مجبور وي چې یو سایت تشه یو طرف تشه یو دکان تشه ترڅو په ټلیفون ته جواب ورکړي ولایت ته خودش پی هیڅوک نشوته لاله اغه غلطه تاسو په بهتره معلومات دا چې دیموږ د چرواک چې په زیرو موټرو کې به هم ګرځیدل د شپې خوڅه کوي د ورځې سفر سفرونه نشکوارې خو اوس با که په حقیقت ډول وایي هڅوک به ونه وایي چې زب بادخشان تزم خوځه د شپې سفر نشم کولای زکاندار تزم د شپې نشم تر الله ای زم مثال په احتیاط خوځه تزم نه نشم تر الله ای د اوس په رمضان کې اکثره خلک چې سفرونه کوي د ورځې جماعت نو ورسته دوی د شپې سفرونه کوي زکه چې هغه غلطه په صراحت کې لاره هم خلاصي ندلته امنیت سلپسلو کې تامین ده دلته مواد مخادر چې هغه غلطه دي تیر د حکومت دفاع را جاب نړیواله ټوله نه دلته په ملیونونو ډالر ورکول خو بیا هم کاکته اوراستر اورزه دې په ځا کې سپرش نور به هم ترویج پیدا کوي نور به هم زیاتې دا دیغه په نتیجه کې هغه دمو ګولالي ځوانان چې تاسو باندې کابل سین دي په لسختې د حالات باندې دی ویچې هله تقریبا د یو لاک پښوخه کې ځوانان و چې سرا دې دې په دېغو د تدوې د پار په محترف شفخانه جوړ شي وي خو هله ژوندتي موجوده نه و زو یم چې د اوس وخت کې حکومتي دستګر ټوله فعال دي هغه بشري نوورين انساني نوورين شي مواد مخدر نه رمسته شوی و سي پرده په ټول کابل کې بيچوک یا په افغانستان په نورو ولایتو کې یو نشي شي پیدا نكي چاغه دې پل لاندې آ... شتون ولري يا هم داس کس ته چوکوي چې سفر نشم کولای دي ما سر مال د په خطر کې دی څومره پیسې چې در سراوي خپل ځا خو دلته یو څو د خلکو غښتني دي چې هغه هم غواړو غول بداس نه کو چې هرڅه ګل ګلزار دی لکه مخکجده خبر ډیره تکراری خانې دی افغانان د افغانستان د خلکو د غوښتنه ده زکه شل کله دوی تعلیم کړي بعضی د پنتونونو په دریام سند کې سلورم کې پنځم کې دا سه هم جون رسیدلې دي نو د قرانوی دپاراد د غو تعلیم ته د پای ټکې خدل دی او سخت دی باخسر خلک زګور ماغی کوشش کوي چې د تعلیم د وجه بیرون تولاړي بل خبره ده چې په افغانستان کې د امریکایانو یو ډیره شرموون کې ماته خړاله هغه د 10 خلکو نه چې د 200 موټر سایکل و د هغه په مقابل کې بدلتہ قلو اردوغان او د ټول د جهان قوتونو زمینی او هوایی ځواکونه هغه مات شو ک یو دم امارات وراس مېز روبیش نه دغه دغه خپل خلکو ته دوی جواب نه وای زکه پاکستان پا ته هیوادونه کاله جمهوریتي نظامونه دي په جمهوریت کې هو گورنمنټ اف دی پیپل فار دی پیپل ان بای دی پیپل د خلکو حکومت د خلکو لپاره او په خلکو باندې وي نو خلک پښتنه در نه کوي اتر کوي چې ورحال ته د دماس کر مړ کوي حالته د ماسکر ما معیوب کوي حالته د دما د ټیکس پیسې مصرف کوي د تا هدف څه وو شلک الله د افغانستان کې و جنګ دي خلک د مړه کړ خپل ځان د تباکه بل اخر انند پر رسميته پیژنده ک پرستمه پیژنده مخکدوال نه پیژنده هم دغه وجدا چې او بل دلته د نو دوه و دونو په افغان پټول جهان کې چې یو شوروي دی او امریکا د دودي سیاستونو تقابل ده کورابت بیا در تر اعظم پډيري باخاني سره حنفي صاحب هم دغه رسميته پیژندل څباید وکو څباید شینی واي څباید نوای شي چې په رسمي اقباندې دقیقہ شاله مخالوي <سؤال> اوس <سؤال> <سؤال> پولما وباندې ځخ شوی دی چې روسیا متحدین دی اسلامي امارات په رسمي توګه پیژنې د دی ډیپلوماټیک او اړیکو یا د سیاسي اړیکو ترڅنګ چې زموږه ستاسو وزارت خارجه باید په غیبه لري ډیر زیات پروکاسو کیو د دې یو ډیر منظم ټیم باید شتون ولري چې غی د خپل لوابط هغه د غونډې وادونو سره خصوصا او اسلامي اسلامي وادونو سره غدی ډیر منظم وساتي پدې دوو کالو کې تقریبا اسلامي امارت کافي پرمختګ کړی دی پخپر ډېر کارونه داسې کړی دی چې هغه د استایل ور دي الحمدلله زموږ بازي وهادو ته چې دا کوم استاذي هم د غیر رسمي توګه باندې د هم یو پرمختګ دی به موږ څو وزارتونه ټول چې 132 نن ته مو رسمي ډیپلوماټان ماري بالکل د یوې لوی پرمختګ دی, دی, دی زموږ لپاره چې الحمدلله اوس زموږ یو سنومندګي غلطه شته ده لیکن دی نظام پر تک سره ډیر توقو ډیر تم له روسیی نه او خصوصا له چین نه د له عموما چې کېدل شي او کېدشي دوی لټول نن رټوب ورکي او طالبانو سره یوخه رسمي تور باندې یو هېري کې پیل شو کی لیکن بعضی عوامل د دې سبب شو چې هغه هم منتظر پاتشل تر اوسه پورې او ندی توری د چې د اسلامي امارت په رسمي توګه پیژني او, پی او هغه عوامل ک دوه مهم عوامله سوته ډاکټر صاحب اشاره وکړله یو پکې خصوصا Taliban وباندی دی دوی غوړ کامل اعتماد نشټونه چې دی به کولی سي د ملک په اداره کې کنا یو دویم د دایش مسله وا چې روسیا هم دته منتظر وچا دایش سره په مقابلې وکړلې شي کنه ودایش خو دغه نخست بیا هغه سی ظهور ونه کړل کمه مخ کې څنګه یو زلزل رپورت کړو چې الحمدلله اسلامي امارت په دې ډول مسلو کې توانېدلې دی دنیا ته او خدای لا چې موږ هم حکومت کولای شو هغه سوره خبر مخته کړل او هم دایش وزفاو دي تورته چې الحمدلله و سې سکنشته دي نظام په مقابل کې و دريږي نو زمما په نظر باندې کې چیرته دغه وخت او د هلالاتو نه په استفادې باندې زموږ স্টাফ وزارت خارجه هغه خپل ټوله توان او قوت هغه په کار باندې واچي چې همدغه وخت به ترين فرصت ته د لپاره چې باید یو صحیح وادونه پاږي چې مخکې واره مخکې س یو نظام پر سمیتو پیژدلې سي او د دې ټول امور ټول په کار دي یعنی هیڅ کله هم موږ کچیر ته غواړو چې موږ د خپل هم صحیح وادونو سره وګ په باندې وچلېبو په دغه حالت کې نشو چلېدلای شي هغه موږ تاسو ته یو جزري په کل کشتون ولر ويا په مشران باندې حتی بنديزونه وي چې غا نه شي کولای یو وزیر تجارت او هوا د ترلاسه وزیر خارجه نه شي کولای هوا د سفر او کې داسې حالت کې اسکلمون پر مختګ نه شو کوله په اوس وخت کې زما په ان باندې کوشش وسی خصوصا په سعودي عربستان باندې پروسیه باندې او چین سره یو اندادي چې د هوا دونه یو ډول امریکا ته منتظر دی باید اول خبره د امریکا سره خلاص شي لکه څنګه چې تاسو په جرییان کې استه دي امریکای کم چې خاص نمائنده دي د افغانستان لپاره هغه اوس هم ص پم دې سفر کې قطر تر هغه له دې نور و هوادونو سره یې بالکل دې ټول سره یعنی خپل امریکا هم زموږ په نظر باندې دې ته آماده ده چې اسلامي امارات سره خپل تعامل وکړي خپل اړیکې ټینګ کړي نو دې دې کې شک نشته چې امریکا په دې ټول هوادونو باندې اغیزه لري کاوی اقتصادي له حزب باندې سیاسي له حزب باندې په ټول باندې یو تاثیرات لري لیکن آ... روس هغه وخت نه لري کوم چې پخواغو کوم چې لاسکاله مخکی او شلکاله مخکی وو او سه روسیا او چین او دغه نور هیوادونه هغه بقې د امریکا سره وس دغه ر په دغه ر باندې نارنګ دی قطبي څخوته بالکل وته ده حتی سعودي هم په مقابل کې په بازار کې درانول دونکو هم لانده دمه در نویدونکو بیا هم هر اغلاستو دې خبري خبرونه جریان لري. خدمت صاحبله مساله د بهرنیو چارو وزارت ورته اشاره کړده هغه دا چې سرپرست حکومت لټول نړي سره د متقابل درناوی پر بنسټ تعامل او خاړی کې غواړي. څړول تعامل او څړول متقابل احترام محمدي صاحب په وازه وزارت خارجه د وزیر د خارجه نه وزارت خارجه خارج، خارج، امیرالمؤمنین <applause> په دواړو غونډو کې قابلیت څلور زرو پنځه سو دوه وې کسان او درې نیم زره په قندهار کې وو امیر المؤمنين دواړو غوندو کې ویل چې موږ دنیا سره تعامل کوو صحیح او هو د اسلام او د افغاني فرهنګ او کلچر چتر لاندې صحیح م... نو چې امیر المؤمنين د موږ دا خبرې وزارت خارجې جو او داخله او دفاع د خپې کوي ټوله کوي نو خبره ده د دنیا د چې موږ خو یو شاز هغه کومه د انفس خبرو سره موافقې خوښي ځه پکم د مادي دی معلوماتو په بنا ځینې د څندل کڼړې وڅ دو قطبي کې دوته ده دا, دا دوه قطب هم د اغلری چرزه امارت به مون سره ودریږي ابل بوې چې مون سره به ودریږي خ امارات د 15 30 میلیونه نه پوسم 15 هکاله جنگ مزیه ترخه تجربه مزیک ثکلی دی جنگ منغه غواړو څوک چې جنگ دلته را غواړي یغ باندې منغه لاناتوي دی اوکرين جنگ کې منغه عملي و خو د چا منغه متوازن سیاست پلساتو د چاله پارا چاسره دوستینه کو د چاله پارا چاسره دوخمنينه کو منغه متوازن هو صلح ته دې ار چاته من دي دین غونډيانو ما هوادو مې چې خپل داخلي مشکل لري موږ ورته حاضر ټول غاغه غم کو کدهغه چې اوکرين کې هم منغه غواغه غواړي اسلامي امارات د خدای امر د کډي کوفاری کلمسلمانانو میځ کې جنگي تاسې 16 و کې 16 تمه غځريو خدا ارماند امریکا او روس دوړ قطبان ګور ته ځان سره وی سي چې افغانستان په یو طرف تکل هم نه دريږي لکه د د اصل کاله چمن دغه څه متوازن سیاست تاساتلې ده امغه ته به دوام ورکو د ما حتی د دا چا اکثره دا شي چې خودي ارمان کبم وسپل لکان فیش چويله امریکام د ترسي د ګوره د امریکانو مې ده چارت راغور او غوغه خبره وکړه چې افغانان شپې ته تنظیمون راټول کړي والته ویلې چې د متحد دا افکار افغانستان چې په نوم ده او ویلې چې افغانان جنگ نه غواړي نو دوکه سره افغانان دی یو ریحتاج جنگ نه غواړي نو تاموس بهوس پوسو و چې وې دا خو جنگ نه غواړي افغانان اكم چې غواړي لکه دوسته مو ام سالو هم زميني جنرالان چې اظهارات کوي نو تاموس خو ورته خان دیک چي تخ واغه وخت ته ستره تیاری می ټانګو نو زړګونه افراد در سره دو موټر سکلو باندې طالبانو ته ټینګ نه سوی او زری دین پروخه دلاره ورته او چوګه تر بوتکته چوک بل طرف, طرف خو امریکا په اعتماد نه کی ځکه از مدر از مدر خطا است خو دا کم نور افغانان چي دی ټول دي جنگ نه تو بګار دي امه خارج کوم چې دی غته تاموس رہی ویل چې موږ جنگ نه وړو نو څنګه وړي زم ریقام نه یو غکم چې امریکا د مللونو اکثره تانه ډاریږي او د سترګو ته انتظار باسي کدا غوسې ټول غوسه دی اماراته کدا خوشاله شي ټول خوشاله وي زوم چې اجازه ورکي یقینو کدا تاموس داوسی اجازه ورکي قطر ته زکه چې قطر کله موږ ته دفتر د شویل شاینل ته زو م اخلاقن به دوی باندې لازم ده چې شویل شاین ته ملل متحد کې چوکی ورکی او امریکا دی وی د تاموس دغه کمزور ملکونه ته خصندغه وو په د اسلامي ملکونه ته چياره منخه پکي ګونو ک پر رسم ته پیژنې خپل مشکل ملي زپې یقین درته محمدي صاحب چي هیڅ مشکل نه لري دا نور صرف امریکا مشکل درته چي امریکا وزور ک اکاس no, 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 so کی انګور د تا اکاس زور د امریکا د چي د اسلامي امارت پر رسم ته پیژنې نون نو باسته د ظلم خبرو معلومي چي باید اول مشکل له امریکا سره حل شي ګوره منغه یو امریکا سره نه من کو اول ورځ هغه نو ویلې من خو سره مشکل لري دوی دي چي من تر مشکل لري مجاهد سپې مونونه ویلې اول ورځ چې ترغلم میدان وې که چې مون امریکای سره تر اوسه په جګړو وځ جګړه موږ دراځي خلاصې دي مخکې د ټوپو ټان سره راتلې وځ بالکل نه بیل 2000 سره راسه آبادی ته دا وادیم کړې و موږ یې چا سره مشکل نه لرو دنیاوال دي چې موږ سره مشکل لري دا څلو کلو کې درې ځله لږه مشکله لري د دې طرف یا د یغې طرف باید امریکای سره طرف نه ده یو طرفه ده سې دا یو طرفه مشکل باید لچا سره حل شي ګوره موږ یې چا سره مشکل نه لرو خلک دي چې موږ سره دا مشکل لري موږ تدوي امریکا چې واړي دروغ دروغ راټوي کدا د شان راټول نه راټدا کی سبب راټوي سبب راتوي چې دا خزده نو تاسو حقوق ملکي ازان ته ولنه پریمو لسیبسته ازان نسته سبب راتوي چې دا یو ملک ساليरिजره پیغمبران راغلي سړي په کنه دوی به خدایم به اعتراض کوي تاسو ورن رسول الله سلام وش په غزاګان کړي یوم په یوم په کومندانہ خزانه سبب ما ته وې کومندانہ د خزمه مونږه خزو ته ضرورت اسلامي امارات باندې لازمی دي فرض دي اخلاقيم دي چې خزو ته کار ور کوله کده اوس هم خزو ته د کار څوک مخالف دي وزارت سيادت عامه کې ستا د پاسپورت کې ستا د استخباراتو کې ستا دي تلاشانو کې ستا دي منځلته باندې خانه ده بعدان بخر د خزې دي چې خزې سر خزې ته تا تحقیق کوي خزې پکتنې کې پیرادار هم کده د ډوډې مرته خزې پخې بالکل د نورو سره بېلکل غرفت احمد نشته مغ نون نسماشته د ښځو ته کورتن خا ورکړه ای چاو نو ویل چې شاباز نون نسماشته په کور ناشته دي یو ورځ یو چا سره ملمو هغه ویل چې نو د کار بدل به چې دوی چې کی دو مبارکته پیسې اخلي نو مورته د 2000000 ډالر کدا ملل متحد کومک کوي دیمن کزه قطر ورته ولړی هغه شی دی غاړي بدل کئ مونږ دغه څوګنه په چمن هاو نون نس مشته سوال میته اوغه خزوه بیچاره جواب رانه کوي کا کان توړی کو تا و نو مطلب می دا چې دغه څه ظلمونه مونږ سره کوي چې کوم سره کو کو سره چې په کور ناستن خاور کووم وای دا ولې دسی کوي او چې کم کمجه کې چې مونږ ضرورتي بیا بل داد مونږ دغه څه د د مونږ د ملک چې چرته ضرورتي خزې ته چالت مونږ کارو ته نور کوم تاریخ ته مسول ملت ته مسول خدای ته مسول په سيحت عامه کې په معرفت کې خزې دیر تر رحم ولادا مونږ مالېماني جوړو مونږ ډاکټرانی جوړو په اسلامي حکومت باندې اخري خبردار ده دي خلکو نس مړه ولم فرزي عين دي او دي ملک دفاع په فرزي عين ده چې فرزي عين نو مجبورې ما اماراتي اسلامي بډاک تر مراته پیدا کین نو رخه اسلامي امارات دا باندې فرزه چې ماته بجن اعلان هم زمي پیدا کئ او چې ماته علما پیدا کئ چې خلکو خيټه انجنير دکئ <تصفح> او دي خلکو مشكلات مريزان ډاکټر حلي او دفاع دي وطن نظاميان کئ نو هربي پانتنون ده بيدموله ما نه نه کړه بات ډاکټر صاحب امداغه مساله متقابل احترام باندې ل نړۍ سره تعامل نړی ما دا نهړی باید اما دا شي کمدانه وي ځکه به غیر نړی کدي اسلامي مراسم سره متقبل تعامل ونه کی دي نړی د پاره بل بدل نړی شرایط لري خو اسلامي مراد هم شرایط لري هر وخت چې ته یو چاسره ډیل کوي ډیل کې دو طرفه شرایط دو طرفه هم ګټه وي هم توان هر کله چې یو څوک چاسره سوداګری کوي یا ماملا کې پاګه کې هر جانب خپل ګټه لټوي وس نړه هم غواړي چې د اسلامي امارات په وجود کې هغه خپل غټو ته ترجیح ورکړي او اسلامي امارات هم غواړي منحدي او حکومت چې هغه هم د افغانانو د دی پاره غټو کې هغه د دوی سردغه چنابزي کوي زوای ما چې هم اوس د اسلامي امارات سره زکه هغه شایر وای وای جنگ اسانده یو ټوپک او څومر مې غواړي سخته بد شهید څوک ژوندون او څوک ډډې غواړي مخکې کده اسلامي امارات مسؤلیت خاص یو بشکوي وځ د اسلامي امارات د خزو حقوق د ماشومان او حقوق د د دي, دي, دي زړو خلکو حقوق هم د څنګه تجارت او حقوق د محصولونو د هر څوک د دوی نغښتنه کوي من هر هر ته دوی تور غاړي دي نو هم د دلته د دوی د دو پار هم امدغه مناسب ده چې د دنیاوالو سره د دنیا په اړه خبرې وکي بعض هغه کې دوی گذشت باید ځان ولري او د بعضو مسایلو د پارا د هغه سه اجماع د علماو راو غړي بده کې زو چې د مصر علما د سعودي علما دا ډېر ښه نقشه د کول شي چاغوي باید دمو علما داوت کی او سعوديتا ریاست ماکتا هغه ته دوی کې نوې د اسلام د اصول مطابق هغه غوښتنه چې د افغانانو د دنیاوالو د دوتری مطرح کی یا به علما غوته کنا تور کی یا به دل تور کی مشتراک یو کانفرنس د ور کی کچیر تا دل تور د اسلامي امارات د دنیاوالو یا د امریکا د وټرن په اساس منسره غل نو دلته پیغې ته ورون کې هم د طالبانو خپل شرایط او د امریکایانو خپل شرایط ووز هم امریکایان غواړي چې دلته ځکه دغه امریکایانو چوکوم فکر کوي هغه غلط ثابت امریکایانو دغه غشتل چې د افغانستانه به دوی پډیر په ابرو په عزت کې ولادت شي او دلته به خلکو ته وایي چې ګوره په افغانستان کې د موږ غوچ دلته خپل منځي جګر نه وي ووس دغه خلک په قدرت باندې جنگ کوي دغه حکومت ولې په ډول باندې نه پوي یال ته خوشاله کله موږ یو کمپیوټری سیستم جوړ کړو دغه خلکو د مدرسې د جمعت د غرن راکته شو د حکومت نشي اداره کولای نو بیرته به دغه خلکو غوښتنه وي چې امریکا تاسو مزه ځکه په ول وخت کې به ګوره کړه دغه دوی دوه ترون خبر روان وي ډیرو خلکو چې امریکا چې دلته نه دلته به کور په کور جنګونو وي دلته بدوین ویلې و بهيږي دغه د حکومت <متحدث> اداره کول امکان نه لري خو غلطه چې هر کله امریکا اوس متوجه شوه چې طالبانو سپوب دوه ګره ډېر زهرجن تبلیغات وکړه په داخیل کې چې ولاده دوی ترمنځ اختلافات دی د غورو ترمنځ دی غورو ترمنځ دی بل اوامیر نه مني د عام المؤمن اوامیر نه مني خو حالت چې دوی دنه تجته ورسده چې په داخیل د دو دوی کوم اختلافات نشته بیا ځي موضوعات دی مکتوبونو راو اچول بعض نور موضوعات زو ما چې دلته یا په مشرانونو تهیدیدونه وزا کول دي په غو په سفرونو باندې بندیزونه دي په دې باندې موضوع نه حل کیږي <applause> اسلامي امارات هم د پکار ده چې د خلکو او د عزت په خاطر د خلکو د کاروبار په خاطر د افغانستان په خاطر چې د سیالان سره سیال شي او مو په جهانی سټیج باندې دا خبره وکړو شو د موګ عالم په ملل متحد کې اقل الله کل رسول و, و خلکو ته د ټول د دین نر... د ناره نر... اغه کوم اسلامي د نظام غا نما چې دغه خلکو ته وړاندې کی دلته د جهان سره تعامل محمدي سپ ډیر ضروری دی همدا کسمتا کچیر ته جهانیان طالبان سره تعامل و, سر و نه کی طالبان همدا سپاتشي په دې کې هیڅ شک نشته لکه په دې شلو کالونو کې چې دوی د څومره مشکلاتو سره مخامخ شول د اقتصادي ضربو سره د انساني ضربو سره طالبانو سره هغه ګرو چې په نور جهان کې دی هغه بیا یو ځی کیږي او دغه خرجانو ته بیا سر در جوړي کور جواب په نفسه کړه رسول د خدای سیرت تراسو دا سیرت وګورو د تعامل لپاره رسول د خدای کومه لاره غوړه کړی ده یو دي اولویتونه او مصلحتونه دا دی یو اصل <سؤال> لري په اسلام کې مصلحت تکتل <سؤال> د لپاره من اصل <سؤال> لرو نبی عليه الصلوات والسلام په کله چې ریاست مدینه تشکیل کړي فاریکی لدیره خپل اولویتونه تیر شوی د مسلحت ته کې تللی لري لکه په توګه د نبی আলাইহالسلام راتګ مدینه منوره ته فورا د يهوديان سره او د غيری مشرکین سره معاهده کول او غيری سره خپل لوابط تنظیمول ځکه نبی আলাইহالسلام په دې پوهیدا چې کچیر ته زپه مدینه کې ژوند کول غواړه ما نو څلور اطراف مانه يهود د اقتصادي له لحاظ نه غيری ډیر قوي وو <تصفح> <تصفح> کم چې انصار او غيری کمزوري وو اقتصادي له لحاظ نه يهود د ډیر قوی وه یهود په ټول عمر کې په ټول تاریخ کې وګورېدی اقتصادي ډیر قوی خلګري داوس هم د ټوله نړۍ باندې اقتصادي لحاظ باندې سلاته چلي کېد اسرائیل او چې د امریکا په سرپرستۍ کې کار کوي نبي عليه الصلاه والسلام هغه خپل روابط د تنظیم کړل د يهوديان سره بلکې مواهدي وکړل د میثاق مدینه په پنن باندې مواهدا تشکیل سره چې هغه سره د خپل داخلي ځانته او مشروعیت ورکو داخلي حفاظت کې مراغلل ذکر چې بیا وروسته مقابله ویله دنیا سره د دنیا سره روابط تنظیم ول او تر سو پوري تغه خپل چار اطراف کې ستا حالت سینو وسې کې تنه شي کولې نور دنیا سره روابط تنظیم کې نو دلته نبي عليه الصلاه والسلام فوران اور وابیت تنظیمي امدارنګ دي صلح هديبي په موقع باندې کله چې مسلمانان دي زو په حالت کې لکه دا وسم غو تاسو اقتصادي لحاظ ډېر ضعیفی استه کدا وسم دنیا موږ سره کومکونه کې موږ مشکلات سره مخ کېږو دغه سي حالات چې نبی الله صلوات و سلام د کفار سره مقابله ترازي په صلح هديبي کې لډيرو سخت او اغه شرایط تنبی الله صلوات و سلام تیار شو چې په ظاهر هغه دی منلو نه نو دا د خپل منتخي د درسره کې منت چې اوله یا تاسو نو مصلحت مصلحتونو تکتل پکار دي ز... داغه حدودي تړون تر سو مثلا یو ماده چې مسلمان کافر سي مسلمان کافی بالکل کفار نه دی مکلف چې باید بیرته وکړي کاچېره کافر مسلمان سي مسلمان مکلف دي دغه نه باید سواخستل شي د د قضیه کې دی ما هدف هم دغه و چې ګوري دلته نبی عليه صلوات و سلام دسي یو شرط مني چې هغه په ظاهر د منلو هیڅ වල نه دی ما په ظاهر امورې نو خو په کار خود سي و چې کچیر ته کافر مسلمان کیږي کی. بل با یعنی برعکس باید و برعکس مېد وای لیکن نبی عليه صلوات و سلام هغه غوې سره مني یا ان نبی عليه صلوات و سلام راغله د تیار مکی مک کرمي تمګردي عمر اجازه نه ورکوول کی جوړي برتابځي مدينه ته دا نبي عليه صلوات و سلام غي سلاماني دا موږ تخپل درس راکې چې بعض وختونو کې کچیر ته تاسو ته تاسو تاست د زوغه حالت کې هستي تاسو کولای شي خپل مصلحت ته وګورئ نو زه دغه يم چې اسلامي امرات سمره هم کولای شي سخت د ريزنه بیر استفاده ونه کی سخت دریز مونږه مشکلات سره مخ کولای شي یو تعداد خلک پدی باور دیدي دی وای چې نه مونږه چې څومره مضبوط ودرې ګو دمره مقابله کولای شو نه هر حالت تسریح پلو اسلامي امارات تلته دي سروي دي سروي خ میلیون انسانانو سرپرستی په غاړه خشته ده هغه ټول رهبری په غاړه خشته ده یو سخت دریز د دې سبب کیدل شي چې دلته یمږه په صلاح او په میلیوناو خلک مشکلات سره مخ یاست مخ شي دلته چې څومره هم دی اعتدال او دی توسع او دی میانه رویه لري نه کار وخت دنیه سره همغه چکل منګه مقام ته رسیدلوبې کول شه په خلکو خپل شραιت تنظیم کو داو سعودي ته وګوره هلکه هغه داس خپل داس قوانين لري چې هغه ایس د بین الملل قوانینو سره جوړ نه دي مګر مګي په رسمیت پیژنېږي وسه خپل نظام خپل او د خپل شاهي نظام ته وګوره همداري دغه نور مسایل دي د خزو مسایل غلطه چې سومره سختو تاسو شهيدان وي چې پرونه پوری وي خزه ته د لیوري اجازه نه و چې موټر تکیږي نو دا د ټولو هغه دنیا غي سره منلي ولي هغه یو قوي اقتصاد جوړ کړل دی نظام جوړ کړل دی یو یو دنیا ته خدلې د چمن یو شیاست کچرت افغانستان په خپل په خو باندې ودریږي بیا من کولې شو خلکو سره اوګه اوګه باندې په خپل شرایط په خلکو منو چې ورته په ما باندې ذمہ دار باندې دغه څنګه نو دی و جنزه ما نظر د دې چې سمرم اعتدال نه کار واښتلې سي توسد او منروينه کار واښتلې سي نو دا به موږ ستاسو د نظام لپاره بهتر وي خپل د اسلامي مآرد د پایښت لپاره پاینده پا کې مثبت ته اعتماد ما نه همت څوب بحث جمعباندي کوي څکول پکارتي حلاري سي دي سبايد وسي غره ځو خوانداو ما نه انفس خبر له وزاحت کوم خلک بل برداشت ته ونه خلی اسلامي امارت د اسلام خپل دین د اعتدال دا اسلامي امارت د اسلام نه انچم تیریګ نه اسلام کې تشدد نسته اسلام کې ظلم نسته اسلام کې تیر نه نسته یو خبر د وسو د رسول الله صلوات و سلام د زمانه ال ته قران نازلید علته برسول الله سلام چې تاغڅول کدي غ باندېانو په حق له باندې رسول الله سلام چې کوم فیصله وکړه قران راغی د بدر دی غبره که د اسل هدیبکم صورت نازلوبه رسول الله صلی الله علیه وسلم مستقیمه اغه کېده و اوس قرآن نزول نشته و اوس مونته اغه نازل شو قرآن د تکمیل قرآن د بدر تمام و د دین تکمیل دغه وخت تکمیل نه و تکمیل دو په حالات کو و اوس تکمیل د مونته عامه چې کم رسول الله صلی الله علیه وسلم کړي اغه شیان به کوپارو سره کو خو عامه وکه ما ابو بصیر او کس ولک زره دا چې دغه اغه تلویزیون خلک واوري ابو بصیر راغی ورته لسر تړل رسول الله صلی الله علیه وسلم لاس کې ور کوته چې بیرته روان کدوک چ روان کلاړه کې یو ضرورت ته لیدل چې بلم ضرورت نه استه ابو بصیر خیس کړه غټور راوښتل هغه یو عمل ته وه مړی کاغه کافر ابو البیر تمنډه کړه مدینه ته بخاری شریف کې د حدیث ته وته د سیرت کې وګرم د قسم د هغه جاي خلګوی د هغه جینوی چې وته کېد ویل چې ته رسول الله دی مأمږره ملک او زبوت ته خدای اخلاص کوو زې ملک ولم وینو ما تکوي لاس تللې مې در تدرک نو نور سره څوکم ابو بصیر لاړ غرت غرت چلاړ دابو چې کوم کافر مسلمانې ده امبا ابو بصیر تر رسول الله ته بنرتا ابو بصیر ته بت ابو بصیر دله دون زیا ته څل قره شو چاپی وله ته مطلب دې کوي نو رسول الله سلام ور پس ته پک وانه خسته بیا لا نړه مونږ کو وسګه سی وکو بیا مونږ ته خلکو چاخل ته پک ور زور پس هغه د مخالف پس امرزه مونږ باګه کارو نکو چې افغانانو ته نقصان وي او نه د افغانان اسلامي امارت پرې دی اعتدال اسلام کې ده اسلام اعتدال کې دی یو خبر کوم د دتلوه ملو نه پوسکي چې یو کتلولګي ملکيګي اسلامي امارت حک حاكم نظام د دپی مسول ده چې څوک ملکيګي قاتل معلوم نه قاتل اسلامي امارت دیو دانه ارج کار نظام شي چې لولګي دانش په څوک وږي زملی چې وس ولروه امارت غړي د امیر المؤمنین نه چې ما نه کشر په کنستہ تمام پوره ټول مسول خدای به منغه پختنه کوي چې وس ولروه خيټه ول نه مړو خپل موړ مو بل رات وګا بل ډاکټر تيب خبر وختو زه حد لپاره د دوه پتړون د اسلامي امارت له تندر اغله اول لټول الاده خدای امرسته د ملت قرباني د ملت قرباني او دریم د جمهوریتانو د امریکانو د ملګرو تیخته مخ دې غنغه غسل نو د دې ملت په قرباني راغله د دوه دي تړون په دوه تړون کې دا و چې دا ما په جنوبو په آرام را باسه موږ په وړانداري وکړه ځانم په بدنام کې تاسو ورته کوم وړانداري دي ټاګونه وکړه نو د دې د خدای په مرسته د ملت په قرباني دا دا د اسلامي امارات راغله دا په سوال چانه درا کړې نه ما هي دون نه درا کړه راوړه ډاکټر صاحب هل لا راځه هل لا دغه ګوره مو پوښتیا ساتکه یو د جنگ سیاستای یو جنگي حالاتي یو نړیوال سیاست دا फरक لري موږ وایو چې امریکایان طالبان دته مجبور کړل دغه د همتسب خبره د پښتونونو نتیجه وا خدا هم بیا دل مرغون ترخان ده چې ګوره دلته د امریکایانو په ځون لکه د چویل چو دی, که که دی دا دا و ماهده د لارو وتل په دې کې که د طالبانو فشار نه وای شاید دوی دغه غته نکي نسل ول پاول کې د دغه کار نه کو خوروسته دوی د تا ورسې دل چې دغه خلک هغه خلک دی چې دغه ماتوون کې نه دی ځکه دوی په ځان پورې بروتک تړي یو څوک چې ځان نته لريږي دغه سره بیا ته څوک دی دوی ستا ساتومبم دی چې دغه مواد دغه د استعمال نه خرجان عاجز دی د دې نه بل څوک عاجز دی خدووی بتا څوبلدی چې د دوی هپو تړون کې غلطه دي مسولین و د یاغو دلته به چان شیدان شو الله او هتا بعض نفر خپلې چا غلطه و نو خپل ځنونه قرباني کړ دا حقیقت خو ګور عدالت دي سیاست د انقلاب راوستل اسان دي خو ساتلې سختي ساتلې بیا په پو... تدبیر سره کیږي په فکر سره کیږي او د خلکو په زلونو باندي بیا ته باید حکومت وکړي و څو د دې لپاره چې د اسلامي اماره د خلکو مسولیت لري د مسولیت په نتیجه کې په کار ده چې د امریکای سره لکه د تړون نه چې کار واخیست ټول افغانان خوشحال دي سياسون خوشحال دي د دوی بندیان په عزت کې خلاص وو افغانستان ته بغیر د تلافات راغله نو وس هم همداسه پکار دي چې د اسلامي اماره د دنیاوالو سره تعامل وکي هغه خلک هم دې ته متوجي کی دعوتي کی او د افغانستان د خلکو هغه وخت نه چې دی هغه ته هم دوی لبيك وې د خلکو پوزلونونه د خلکو غت چې چاسر چی وی ملاتر چی چارته وی هغه حکومتونه دوامدار دي ممتاز تاریخ کې لیدلې دي کچیر ته هم د زوانانو پرار وجود ولري د مکتوبونو بندول وجود ولري کار اهل کار ته ونصر لشي متخصصین دی بیکار وی بی هغه خلک چې هغه د یو بخش کې ماستر راي ډاکټرا پر زده کړې دی هغه څوک اده بیکارو یا غپو بل کار باندې هم شرمږي ګورکادوته د کارزمینم سعید نشی دویته د وظفې زمینم سعید نشی یو د اودیش د پېښند غلې هغه د رسميات مشکل دته د پاتې کې نه خلل شي بل اخر به مخڅم دا خلخوب یا خرجان هم داسې کوي یو هیواد به اعلان وکي چې موږ ازری په افغانستان کې هغه خځې چې د پنتونی دريام سن په پور ویلې موږ غوته اجازه ورکو دا په یو بل نوم باندې بل اخر به د تور د هم د اسلامي امارت د پاره وی دلته کموک دی جلکیو حفاظت عزت واړو اغه بيدیدنه چې دلته عزت شالت یو سرچند ډیره ویژه کور دیوا تناف سپه فل لا رسله یو د جنگ حالت د جنگ حالت کې شته شدت نه کې रक्षت لکه چې غلطه بمنو نوري غلطه خلقو جلکیږي یو جدا حالت دی یو د دې سولې حالت او د سیاسي تعاملات اغل ته بیا همیش لپر گذشت دا کارښتل کېږي د اسلام درسم نه مونږ ته د سولې په حالت کې اغل تکرر سختي سختي خبرې کې د اسلام اجازه نه ورکی راځو دي چې دغه دی علما او سفرونه ا یادی اسلامي نړي یا دي غير اسلامي نړي چې کوم اغلته د علماو او استاد دي دغه سفرونه د مثبت اغي زلري په اړیکو کې هم په سیاسي تعاملاتو کې هم او پر رسميت پیژندنه کې هم چې د مثبت تمامیدل شي لکه څنګه چې د نور هوادونو علماي کرام اغل ازید تل تشریف راوري او د تل مشران سره ګوري په بعضي مسایلو باندې بحثونه کوي دا رنګ دي مونږه استاد سودي افغانستان اوله وا چې اغي هم بایس سفرونه ولري کچيرته دغه سفرونه ته زمينه د نظام مسوليت ته چي دي سفرونه ته قاعده يا سيستم جوړ شي چي دي سفرونه او کي دنيا ته قناعت ور کی په خپل جبه کې او غلطه ديغه ولما وسره کيني کچير د یو بل دي سعودي په مشري باندې يا د سيدي بل یو اسلامي هيواد په مشري باندې او بين المللي کانفرنس دي علما وه دایر شي په اوس وخت کې او خاص همدي موضوع باندې اسلامي هيوادونو سازمان یو ناس ته پاکستان کې ترسر اسوه بالکل اندازي ناس ته کچير زمونګو استاذو من خپل اهداف پکې درلو ليو ديغي لخوا نه ناس تر سره کیږي یو د دې منګ په خاص باندې دا یو ناستو شي یو د مونګو استاذو علما وکولې شغل تخپل دریز په خلکو ورومانی دا خو کولای شي د دلیل لارینه دي منطق لارینه چې خلک مان څه واړی مونږ څه واړو د خلکو له کچیر ته دنیا مونږ نسل بعضي مسائل لري مونږ علما کولای شي خپل نظام سره کیني هغه مسائل حل کړي هغه هغه غوټه مهم ټکی ورته ور پګوته چې دغه مسائل چې دنیا مونږ سره پدې باندې پدې شرایطو باندې آماده ده چې مونږ سره تعاملات وکړي او رسميته پېژني نو د سې کانفرنس کې چېرته دایر شیدا به ډیره یو خو مثبت فکر کوو د دې لپاره اوس دا زمينه یا فرصت چمتو دي بالکل الحمدللہ نظام غو ستاسو نظام په ټول توان باندې د هڅه کوي چې اغه دنیا سره تعامل وکړي الحمدللہ تدبیره هدا پكيتوانې دي زما چې سومره هم په دې لارې کې لهر سنه زیات پدې کې هڅه وسيده وړخه مثبت په لوري یعنی کومه اقتصادي لحاظ باندې غاړو چې پیوړی ووسیبو زموږ ستاسو رسمیت پیژندنه ډیره زیاته دا اوس دنیا نوولي زموږ ستاسو تاجران افغانستان ته وسه پر ځله نه کوي چې راشدل تصرمه وغځاري وکي ځکه زموږ ستاسو د هغه روابط <سؤال> دنیا سره <سؤال> سهینه دي دغه ځکه بانکي ستونزې دي د دې ځای سره میګزارم چې کله چې سره میګزاري کوي د هغه هم ډیرو مشکلاتو سره مخ دي دغه مشکلاتو نه راوتل او حل لار ده چې دنیا سره روابط ولرو نو دې لپاره علماونه هم استفادہ کوي په کار دي چې علما په دې کې خپل رول ولري معنا درنوم علما نو له تاسو ټولو یوانړي معنا ماشاءالله د رانولیدونکو لا تاسو خپل ټول همکارانو په مننه سره زموږ د نن شپې تودې خبرې په همدې ځای پای ته ورسېده تربیه د خدای په نام